دلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شی وشین خال جانانه ډېر ښه ډېر ته به راغلی زما په لور ښېګړه منم ته به راغلی زما په لور ښېګړه منم خو ما دې کړی د هر حال کې استقبال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه یو چې پرویز کوټکاټ مو مینده کړلی او چې دی موږ ته ښکلي یو څو شعرونه ووایي پرویز کوټکاټ ترانم نه مخکې اورېدونکو څو شعرونه دي چې په خیالونو کې مې یار پروت وي ځکه نیمګړی راته کار پروت وي په خیالونو کې مې یار پروت چې په خیالونو کې مې یار پروت وي ځکه نیمګړی راته کار پروت وي او یغو ته لاس د وفا څنګه ورکړم یغو ته لاس د وفا څنګه ورکړم چې په لستوني چې یې مار پروت وي د یغو ژوند ډېر بېمزې وي خلکه د یغو ژوند ډېر بېمزې وي خلکه د چا په کور کې چې بیمار پروت وي ډېر زده بیا ووایه د یغو ژوند ډېر بېمزې وي خلکه د چا په کور کې چې بیمار پروت وي زه ورنه مینه خاص له زړه غواړم په خوله کې انکار پروت وي زه ورنه زه ورنه مینه خاص له زړه غواړم راته په خوله کې انکار پروت وي سترګې مو په تا پسې ړندې شولې کله به راځې بله مودې شولې ډېر زبردست سترګې مو په تا پسې ړندې شولې کله به راځې بله مودې شولې ورک یې له مودو پته دې نه لګي ورک یې له مودو پته دې نه لګي تا پسې مو یاره چپلۍ پرېښولې کله به راځې بله مودې شولې سترګې مو په تا پسې ړندې شولې کله به راځې بله مودې شولې ډېر ښه خالد صاحب شعر ده ارشاد ارشاد زه دې که پتنګ غوندې ستې کړمه زه دې که پتنګ غوندې ستې کړمه یاره ستا د اوسنډې وې مړې شولې کله به راځې بله مودې شولې سترګې مو په تا پسې ړندې شولې کله به راځې بله مودې شولې زه به تر سبا پورې ویښ ناست یمه زه به تر سبا پورې ویښ ناست یمه شپې دې د هجران ډېرې اوږدې شولې کله به راځې بله مودې شولې سترګې مو په تا پسې ړندې شولې کله به راځې بله مودې شولې دا شعر د شفیع استاد ته ډالۍ شي ګله ټول سپرلی د انتظار کوي ګله ټول سپرلی د انتظار کوي چڼې شولې ګل ډېرې پخې شولې کله به راځې بله مودې شولې ما پرویز به ډېر ډېر د خپل زړه منل ما پرویز به ډېر ډېر د خپل زړه منل ځکه مې په برخه اندېښنې شولې کله به راځې بله مودې شولې سترګې مو په تا پسې ړندې شولې کله به راځې بله مودې شولې بس که بل وایي یو ترنم خو چې بل کړی وای ښه به و ښه پې استاد که څه دی خیال ده
سور خو ډېر ونیوله نه دا به وي دا د خامخا دا به خامخا چې ټول اورېدونکي مسافر څومره کتونکي دي چې هغو ته پته ولګي چې یاره واقعي جوړ شعرونه دي شاعر پته خو نه درته پته خپله ډېر زیات خوند راکوي جار وایه چې دا چې له موږ سره یاري پرېښې ده زړه به د هغې ورځې مستي پرېښې ده دا چې له موږ سره یاري پرېښې ده زړه مو د هغې ورځې مستي پرېښې ده تا ته درس و که نه پاتې دی تا ته درس و که نه پاتې دی دغه کیسه مې لا په جي پرېښې ده کومه یوه تا په موږ نه وکړله کومه یوه تا په موږ نه وکړله کومه یوه تا په موږ باقي پرېښې ده دا خو ما ته لکه عارف سلطان ول ښکاري چا والدي خو ډېر خوندور بالکل دا به عارف سلطان وایي ترانم ده چې ارشاد زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شی وشین خار زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شی وشین خال جانانه ډېر ته به راغلای زما په لور ښېګړه منم ته به راغلای زما په لور ښېګړه منم خو ما دې کړی د هر حال کې استقبال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شین خال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه دیتا د مړو سترګو ته ګران نظر راغلی یما دیتا د مړو سترګو ته ګران نظر راغلی یما چرته وې تللی رانه ورک وې پوره کال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شین خال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه ډېر زبردست د غیرو مخ چې مې دلبره لږ کو قدر کوه د غیرو مخ چې مې دلبره لږ کو قدر کوه ګیله را درومي چې په ما کوې نه خوال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شین خال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه مال او دولت نه شوم خلاص د تنجامې خرڅوم مال او دولت نه شوم خلاص د تنجامې خرڅوم ستا په یارۍ چې زما داسې شلو حال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شین خال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه د زړه په وینو مې لیکلی د غزل پرویزه د زړه په وینو مې لیکلی د غزل پرویزه د تا دپاره به یې وایم په وصال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه بل دې په زنې باندې شین خال جانانه زلفې دې داسې زنګېدلې لکه ټال جانانه ډېر زبردست قدرمنو کتونکو دا و پرویز کوټکاټ چې ښکلې ترنم یې وکړه او درنه غواړم به په خپلې یوې غزلې اجازت چې د لمر سترګه په دا غره پرېوځي جانانه بیا دې د مخ سره پرېوځي لکه چې تا زلفان په مخ خواره کړل ځکه په سترګو مې تیاره پرېوځي خالده ته یې د دیدن وږی نظر دې تل د یار په وره پرېوځي
قدرمنو کتونکو درنه غواړو اجازه تر بل پروګرام پورې د الله په امان.